خاص یو مقصد دی بتاسو په اخیره کې بیا وې د دنیا د پیدایش نمخ کې سو چې د کائنات الله نو پیدا کړی سو څنګه حالات نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث امام بخاری نقل کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کان الله ولا شیء غیره الله او د الله نما سوا حسم نو د الله ذات موجود او د الله نما سوا حسم نو او په یو روایت کې دا راځي چې کان الله ولا شیء معه الله رب العالمین موجود او د الله نما سوا ایس شیء نو د الله سره حسم نو صرف د الله ذات موجود او بيد الله رب العالمين عرش اغفو بوبانيو وكان عرشه على الماء ده الله رب العالمين عرش وكرسي چه ده الله ده عرش وكرسي ده ستوه لكي ده زن له مستقل موضوع ده بدي با انشاء الله روز تو بيايو تقرروك خود الله رب العالمين عرش ده پو بوبانيو نور اسم نو بیا الله رب العالمین د ازمکی کله پیدا کړی د اسمانونو کله پیدا کړو د اسمانونو د ازمکو د پیدا کولو نو مخکې څه پیدا کړو نو په حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله د ازمکی او د اسمانونو د پیدا کولو نو مخکې 50,000 مخکې 50,000 سال مخکې 50,000 کال مخکې الله قلم پیدا کړ او چې قلم یې کله پیدا کړ نو الله ته حکم وکړو چې اکتب ولیکا والقلم ویل چې الله څه ولیکم نو الله رب العالمین ورته وفرمایل چې اکتب القدر اکتب مقادیر کل شیء د هر یو څیز اندازه ولیکا او محدثین د دې جملې تشریح وضاحت داسې کوي چه ده اللہ رب العالمین پا علم کی سمر مخلوقات و پیدا کولو چه ده ده مخلوقات با پیدا کوما نو اللہ رب العالمین و تو فرمایل چه ده غطول ولی کا چه سب ده ده سیزون پیدا کوم ده ده مخلوقات با پیدا کوم ده عرص قلم ولی کل او پس باندی ولی کل نو قرآن مجید وی فی رق منشور پا پانو کی ولی کل پا تختی بانی ولی کل شو ده حرص او بید اغینا 50,000 سال پس 50,000 کال پس اللہ رب العالمین اسمانون ازمکی پیدا کر او بیدی سور حامیم سجدہ کی اللہ تعالیٰ فرمائی چی فی ستت ایام اللہ دا اسمانون ازمکی پشپگو رزو کی پیدا کر پشپگو رزو کی پیدا کر بے بعضی مفسرین تقسیمون کردی دی چی پا دو رزو کی ازمک پیدا کرد او په دوه ورځو کې چې الله په دې ځمکه کې دا کومې خزانې پیدا کړې دي عجیب او غریبې دا یې پیدا کړې او په دوه ورځو کې الله د اسمانونه پیدا کړل نو په شپږو ورځو کې الله د دنیا ټول نظام سم دم برابر کړ ځمکه څنګه پیدا کړه دا اوبې منجمد کړې او دا غینې د خټې او غونډارې جوړ کړو او بیا الله رب العالمین او غونډارې اوار کړو والارض بعد ذلك دحاها د ازمکه وګړه ولا د غینه ازمکه پیدا او د یوبونه گیس پیدا کو د گیس نه الله د اسمانونو جوړ کړو الله قادر مطلق ذات ته الله ته اسم ګران نه دی الله ته هر څه آسان دی او بیا په دې ازمکه کې چې الله سه دن پیدا کړی دی نو دا ډیر عجیب او غریب خبرې دي د الله د قدرت نخې د الله د یووالی او د توحید نخې د الله د طاقت نخې حیران بشه چې په دې ځمکه کې الله دنه څومره خوراکونه پیدا کړي او څومره مخلوقات یې پکې پیدا کړي دنه تخمونه یې پکې پیدا کړي دي خزانې یې پکې پیدا کړي دي عجیب او غریبې دا د پټرولو خزانې دا د ګیس خزانې دا د کرومایټ او نپرایټ خزانې دا د سرو سپینو خزانې او دا د کویلی خزانې څه عجیب او غریب عالم دی دنه په دې ځمکه کې او الله فرمایي چې وقدر فيها اقواتها الله په دې ځمکه کې د خوراک سیزونه پیدا کړی دي او دا ټولې په اندازه باندې پیدا کړی دي د خوراک سیزونه په اندازه پیدا کړی دي وکل شیء عنده بمقدار هر یو سیز الله په خپل مقدار برابر پیدا کړی
وستاس په کله کله ذهن ته راځي چې دا اوبه چې په دې دنیا کې دا خو ډېرې دي، دا خو ضرورت نه سیوا دي، دا د ضرورت نه سیوا نه دي، دا د دې مخلوقاتو د ضرورت مطابق الله پیدا کړي. که د دې نه کمې شوې بس بیا به دا مخلوق مړ شي، دا په دنیا کې ژوند نشي تېرولی. دا هر څه الله په اندازه پیدا کړي، یو خاص اندازه ده. که دې نه سیوا شوم نقصان کوي، که دې نه کم شوم نقصان کوي. نوقدر فيها اقواتها وكل شيء عنده بمقدار. او بیا دا غینه پس الله اسمانونه پیدا کړ، او اسمانونه داسې پیدا کړ چې اوحى في كل سماء امرها. الله هر اسمان ته حکم وکړ چې پتا کې بدا دا کارونه کی. نو په هر اسمان کې ځان له ځان نه کارونه دي، ځان له ځان نه مصروفیات دي د الله د مخلوقاتو. او بیا دغې نه پس الله رب العالمین عرش په اسمانونو د پاسه کېښوده. وسع کرسیه السماوات والارض. او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د اسمانونو د پاسه به د الله عرش او کرسی ده. یعنی الله په ټول مخلوق باندې د پاسه دی په اعتبار د ذات سره. دا عقیده یې زده کوي. ښه، موږ پښتنو کې یو خبره مشهور ده، موږ الله په هر ځای کې دی. نو چې زمونږ تبلیغي ملګري دي یا نور دی، ودی خوب مطلب پوهیږي که نه چې دې خبرې څه مطلب دی. مطلب یې دا دی چې الله په اعتبار د ذات سره بره دی، او په اعتبار د قدرت سره الله په هر ځای کې دی. د الله د قدرت نه هیڅ هم بار نشته. په دنیا کې داسې ذره نشته دی چې هغه د الله د قدرت نه بهاري. دې مطلب دا دی. خو دا عام خلک خو په دې نه پوهیږي، د هغې دا خیال له چې ګنې الله دلته هم دی، هلته هم دی، او په هغه ځای کې هم دی، او په هغه ځای کې هم دی. دا دې ته د حلول عقیده وایي، د حلول او عقیده د وحدت الوجود چې الله په عرصه کې نعوذ بالله ننوتی دی، دا غلط عقیده ده. ګورئ، دا د مسلمانانو اهل سنت والجماعت عقیده نه ده. د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې الله په اعتبار د ذات سره بره دی، مستوي دی په عرش. ثم استوى على العرش. د استوا څه معنا ده؟ مفسرین وایي علا وارتفع. الله په عرش باندې برابر دی، څنګه چې د الله د شان سره مناسب ده. بس په دې کې بیا زموږ د تفویض عقیده ده. یعنی معنا یې معلومه ده او کیفیت یې مجهول دی. د استوا معنا معلومه ده چې الله بره دی، په اعتبار د ذات سره الله بره دی، خو څنګه دی دې پته موږ ته نشته. شریعت موږ په دې مکلف کړي هم نه یو، او شریعت د دې خبرې بیان هم نه دی کړی، او زموږ عقل لی درسی هم نه. بس په دې کې به اخوا خبرې نه کوي. د امام ملک رحمه الله نه چا تپوس کړی و، نو هغه ته په جواب کې ویلي وو چې الاستواء معلوم. د استواء معنا خو معلومه ده چې د علا وارتفع په معنا باندې راځي. اول کیف مجهول، او کیفیت مجهول ده چې الله څنګه بره دی، څنګه مستوي دی په عرش باندې، دې کیفیت پته موږ ته نشته، دا مجهول دی. او سؤال عنه بدعت. د کیفیت په مرګ تپوس کول دا بدعت ته ګورې، ته سړته ماته مبتدع ښکارې، ته ماته بدعتي ښکارې، سوال دې ټیک نه دی. نو الله رب العالمین بی عرش ټولو کائناتو د پاسه الله عرش کې خود، او د دنیا الله یو خیمه پیدا کړه. په دې کې د انسانانو لپاره الله د عرش پیدا کړه. تاسو وګورئ کنه الله کم نعمت دی چې موږ سره نشته. د ورځ او شپې ته وګوره، د نور او سپوږمۍ ته وګوره، او د ستورو ته وګوره، څنګه عجیبه خیمه الله تیار کړې ده. او بیا الله رب العالمین فرمایي چې وآتاکم من کل ما سألتموه. تاسې چې د ژوند په تیرولو کې ستم محتاج وي، الله وي ټول مې دله درکړ. او وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. که د الله نعمتونه شماري نو نیشي شمارلی. ګورئ کم یو نعمت کې به سوچ او فکر کې، څومره به شماري، کم ځای ته به رسې. داسې بې شماره نعمتونه وي د الله په منګ باندې. خو انسان دومره ناشکره دی که نه، که الله پې زر نعمتونه کړي، یو کم زر، او یو نعمت یې ولې نه ورکړی. نو دې د هغه یو نعمت په حاصلولو په شکر کې خو دې یو کم زرو ته فکر نه وي چې دا مال الله را کړی، په دې خو شکر ماسم کړ. الله دا درله وایي ولې نه را کړی، دا مر الله راک. نو په دغه یو نعمت یې نظر یې خو په دې یو کم زرو باندې نظر نه وي، په یو نعمت یې نظر یې خو په دې یو کم سلو یې نظر نه وي. انسان دومره ناشکر دی. ان الانسان لربه لکنوت. او بیا حدیث کو خو اندازه نه دراغلی چې دا انسان الله به څومره وخت پس پیدا کړ. خو هسې ساینسدانانو چې اوس کوم تحقیق کړی دی، نو هغوی دا وایي چې د دنیا په دې چې څومره وخت تېر شوی، تقریبا 15 ارب
15 ارب سال بدی باندې تیر شو 15000 ارب دومره وخت د دنیا بدی پیدایش باندې تیر شو د دنیا الله پیدا کړي تاسو اندازه ولګو چې بدی وسوم مخلوقات تیر شوی به دنیا باندې اته څومره لوی لوی طاقت مالکان مې تیر شوی له څومره مضبوط صلاحیتونو خاوندان به بدی زمکه باندې تیر شوی او زمونږ استادو نمبر دی دسی وخت براشي چې مونږ بم نیو اے ٹک سل کالا پس پمن کے مدشمار کی دیش کی دیش یوم نہیں ہو کی دیش یہ سوکا سجون دین اور بنے اگر بم داس جون دی چ اخبار والا بول راضی تو پسنا بد کی چ دم رو عمر خوان دی تا عمر سنگ تیر کڑا ور کی سو کسی خورا تو کا کر من کے بئی سو گم نہیں نور مخلوق بئی بدل خلق بئی او دق سے دنیا دا روانہ دا بس او بھی اللہ فرمائی چھ دا دنیا میں پیدا کڑا دا آسمانون عظمکی میں پیدا کڑا تو خود اللہ پا دی مخلوقات لگ نظر واچا وکر فرجع البصر کرتین دا نظر تاو راتاو کو دا اللہ پا دی کائناتو کی ست پا نظر راضی چھ خراب شوی دی چھ تیوزے کی تا پا نظر راضی چھ خخت را پری ہوتی دا ستن را پری ہوتی دا او چھر تا درال پا کرا غلے دے چاو پا کرا غلے دا اللہ پا دی کائناتو کی خورا دا وخی و چر تکن د اسمان د وګړو چې الله بيستنه ودرولې مونږ یو چت نشو ودرولې سلور دیوالونو نه بغیر الله د اسمان بغیر د دیوالونو نه بغیر د ستنو نه الله ودرولې سمره لوی کائنات دي د الله سمره د لوی قدرتونو مالک دی په دې کې هر بنده له سوچ پکار دی چې الله د دومره لوی طاقتونو مالک دی دومره لوی قدرتونو مالک دی الله زما یو څو ګناهونه او تقصیرات دي کنه دا تمام پر نو الله ستا بيسم نه کی خو زما به ډېر لوی کار کیږي الله الله زما دا حاجت او ضرورت دی دومره لوی کائنات دی پیدا کړی دی نو دا دی راکو نو الله ستا په خزانو کې خو څه کمی نه راځي تا ته څه ګران دی الله نه به داسې انداز باندې سوال هم پکار دی او بیا الله وي داسې وخت به راشي چې الله به د اسمانونه هم ختم کړي د ځمکې به هم ختمې کړي د سما انشقت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت دا نظام به ټول ګډوډ شي اذا السماء انفطرت اذا السماء انشقت او يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات دش وخبر اجي الله اذا اسمانونه بم بدل كم اذا سمكي بم بدل كم وتكون الجبال كالعهن المنفوش دارس بدوله شي ختم مش اطول نظام بالله تعالى ختم كي الله تسكران دي تاسو سي د تخبين دي كندراتو بدي غر لك سوچو كي كنا شي دي غر بسمر وزني الله يختم بكم اوار بكم لا ترى فيها عوجا ولا امتا ازمکه بداسې وارګم چې کوک زیبه ته په نظر ناراضي کندو کا پربت ته په نظر ناراضي داسې په ازمکه وارګ د دنیا نظام به الله وي ختم کو او به دغه نه پس الله انسان پیدا کو سمر وخت پس پیدا کو په احادیثو کې ذکر نشته او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کوو نو څنګه پیدا کوو ان الله قبض قبضه من جميع الارض الله دې زمکه نه یو موټه خاور راواغستا څنګه راواغستا حدیث کې راځي نبی علیه السلام الله ملائکه ته حکم وکړ تاسو ورشي دې زمکه نه مختلف قسم خاور راټول کړي د مختلفو ځایونو خاور راوړي دې کې به تور خاور وا په دې کې خړه خاور وا په دې کې سره خاور ور قسم خاورې پکې وي او بیا حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې الله دا خټه واغ غلا څنګه واغ غلا څنګه چې د الله د شان سره مناسب نو د الله دا بعضی صفات به په خپل صفات نو قیاس کېده چې بنوي لګ څنګه چې خزه وړه غږي خدا نبی صلی الله علیه وسلم زما استاد پوهې د پر دا خبره کړې چې انسان څومره اشرف المخلوقات دی کنه څومره شریف مخلوق دی چې الله وی د دې چې کوم خټې نه ما جوړ کړې د کوم خټې نه پیدا کړې دی اقا خټه ما به خپل لاس الله وی غغلې ده او دا غینه پس بیا حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خټه باندې بیا ډېر وخت تیر شو چې وی غغلې ډېر وخت په تیر شو او دا خټه چې ونه دا بدبودار شوا من سلسال من حمأ مجنون الله وی کړنګیدون کې خټه چې دا خټه کله بدبودار ش سلیخنا کا خټه دا غینه می الله وی انسان دا قلب تیار خلقته بيدی په خپل لازم الله وی تیار او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله الله دا آدم علیه السلام دا شکل او دا قلب تیار کو جوړ کو نو په جنت کې خوله په جنت کې پروتو لوی بدن یو شپېته غزا
شپیته غزه بدن الله د ادم علیه الصلاه والسلام پیدا کړ لوی بدن او په جنت کې پروت سو مخ په تیر شو او په دې جنت کې وزل دا چې وشو چې د ادم علیه الصلاه والسلام نو مخ کې الله نور مخلوق هم پیدا کړي یو ټکی دې ځکه یاد وساتای او هغه د حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کلا الله د ادم علیه السلام د کلبوت تیار کړ ډانچه تیار شو په جنت کې پروت وو په دې وخت کې الله دوه کارونه وکړ یو دا چې حدیث کې راځي نبی علیه السلام وایي الله زمان نبوت ولي کو په دې وخت کې الله زمان نبوت ولي کو كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد دا صحیح حدیث کې راځي نبی علیہ السلام وی اللہ زمان نبوت ولی کو آدم علیہ الصلات والسلام لا د روح او د جسد په منځ کې وو جسد یې تیار شوی او روح پکې لانو ورزولې شوی په دې وخت کې الله زمان نبوت ولی کو بعض مسلمانان ناپوها هغه د حدیث نه دا مطلب علی چې په هغه وخت کې الله پیغمبر علیہ السلام پیدا کو نه نه پیغمبر علیہ السلام پیدا شوی نه دی خبر غلطه ده دا په سلف او خلف کې چاند دا تفسیر دی حدیث نه بیان کړي صحابونو چې کوم تفسیر نقل لې تابعینو نه چې کوم تفسیر نقل لې او بیا د تبع تابعینو نه کوم تفسیر نقل لې نو هغه دقه دی چې آدم علیه الصلاه والسلام کې الله لا روح نه وچولې او الله زمان نبوت ولي کو چې آدم علیه السلام په اولاد کې به الله او پیغمبر پیدا کړي د محمد په نوم باندې صلی الله علیه وسلم دا به خیرنه پیغمبري دا به خاتم النبیین دا به امام الانبیای نو زګه کوم حدیث کې نبی رسول الله زګه خو مونږ چې یو غو نه چې پیغمبر علیه السلام اولین او اخرین دی نو اولین او اخرین مطلب دا دی چې د نبوت اول لیکل شوی او لیکل شوی د ټولو نو رسټو دی دا مطلب دی ګوره او ګو دا مطلب دی علی شیر حال دا وکم ژوندې او قیامت پورې به ژوندې او دا غلط عقیده ده ښا دا عقیده بنو ساتو دا اولین او اخرین مطلب دا دی چې نبوت الله اول لیکل او چې دی به نبی او دوی خبره دا ده چ الله رب العالمین به د ټول انبیانو نه پسره لګي زګه او ته اولین او اخرین ویل شوی زګه خو نبی علیہ السلام ته افضلم ویل شوی انا سید ولد آدم نبی علیہ السلام وی د آدم علیہ السلام په اولاد کې الله مال د سید حیثیت را کړل ټول مشرب سردار افضل من آدم علیہ السلام په اولاد کې ځکه چې نبوت یې مخکې لیکل شوی او دویم دا دی چې آدم علیہ السلام نو مخکې الله نور مخلوق پیدا کړی وو ملائک او جنات جنات یې پیدا کړو شیطانان والجان خلقناه من قبل من نار سموم الله وی جان دا مد آدم علیہ الصلات والسلام نو مخکې پیدا کړی وو او د ګرم وور نه مې پیدا کړی وو د خالص وور نه مې پیدا کړی وو جان دا د شیطانانو پلار د جنات او پلار دغه نوم جانو او باقي کې ابلیس مو د مشرو ابلیس نوم یو نیک سړی او به دا خبر یاد ساتي چې خلکو دلته اشکال لري چې دا جنات او دا شیطانان ټول د ابلیس بچی دي او دا ټول د جان بچی دي شیطانان او جنات دواړه د جان بچی دي او دا شیطانان د شي دي چې په دې کې بیا شیطانان د کافر دي مسلمانان نه دي او په جناتو کې به مسلمانان هم شته او کافر هم شته دوه قسمه پکې دي لکه څنګه چې د آدم علیه السلام په بچو کې یاجوج ماجوج هم دي خیال هم دی کنه یاجوج ماجوج پکې دي وروسته به انشاء الله تفصیل راشي نو دغه شان ته الله جان پیدا کړو او دای د خالص وور نه پیدا کړې قسم مخلوقات دي یو ملائک دي الله د نور نه پیدا کړی د رڼا نه او یو جنات او شیطانان دي د الله د خالص وور نه پیدا کړی او دریم انسان دې د الله د خټې نه پیدا کړي نو د ابلیس ته اجازه تو یعنی جنت ته هم تلل او خزمه کې ته هم را کوزیدل د کائنات خو الله پیدا کړي وکنه یعنی عام اجازه تو د انسانانو نو مخکې چې الله څومره مخلوق پیدا کړي او هغه جنات او هغه ملایکو هغه ته اجازه تو بس عام تک را تک جنت ته هم تلل او خته دنیا ته هم را کوزیدل نو یو ځل ابلیس راغې او د ادم علیه السلام په دې کلبوت باندې را تیر شو وایي چې ورته ودرېده وایي څو خبرې وکړې او خبرې ډېرې ناشنا دي وایي ویل چې ان الله خلق خلقا لا يتمالک دا خو الله داسې مخلوق پیدا کړی دی چې دا ډډ مخلوق دی سوري پکې ډېر دي یعنې داسې کلک مخلوق نه دی ډډ دی سوري پکې ډېر دي خو لئن سلطت علیه لأضلنه کاش زه په الله مسلط لمه نو ډېر زر به ګمراه کړم یعنې په خپله لار به راواړومه دا خو ډېر زر دوکه کی
ارمان یو یو غید ګرما گمراهی ارمان کو بلی بیا په آدم علی السلام باندې مسلط کیدو ارمان کو او دا نیک سره وخه مسلمانو کافر نو پښتنو کې مشهور دی د ابلیس ته ملائکه استاد او پرشتو استاد دا خبر کمزور دی ازما زمونږ استاد دا خبر کوله چې ته چاته چې ابلیس ته استاد دی ولدا کنزل نه ده سو او ملائکه تم منسوب کړه موږ دا ملائکه استاد لکه دا چا ویلی دی کم ځای راغلی دی بس خبر مشهور شوی دا چې ته چا به ویلی په قصه کې وې دا ابلیس یو دا پرشتو استاد دا پرشتو استاد نو اسی یو نیکو الله یو نیک بندو او د گمراهی ارمان یو کو نو الله یې ارمان پورک دلته علماء لیکلی دي چې ګوره کله کله د انسان خطا شي د گمراهی ارمان وکي د گمراهی ارمان بچر تم نه کې وره ځکه کله کله خبر به رښتې کی نو دی ابلیس خبر هم شته رښتې شو الله په آدم علیه السلام باندې بیا مسلط دا غب اولاد باندې مسلط کو تر قیامت پورې به مسلط او قسمونه کړی دي چې لعذلنهم ولأمنینهم زمم د گمراه کوم به بلار کوم به اور ځان سره به جهنم ته بوزم چې سس کوم لار و به اختیاروم کو جهنم ته به ځان سره بوزم نو دا غینه پس الله په آدم علیه السلام کې روح واچو روح څه شی ده نو موږ ته صرف دومره پته ده چې دا روح یو پاک سیز ده چې الله د انسان په بدن کې اچولې ده او چې دا کله په بدن کې دی بدن نه خوشبو زیاده تر او تازه او حرکت کوي منډې ترلې وي لاسونه خپې خوځي خبرې کوي عقل او دماغ یې کار کوي زړه یې کار کوي خوږې خوږې خبرې کوي ورانیم کوي په دنیا کې خو اخو حقیقت څه دی د الله نه دی بیان کړی ویسألونک عن الروح قل الروح من امر زما د رب امر دی بس زما د رب امر چې وشي نو په بنده کې الله روح وغورځي او بس په حرکت کې راشي او حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله ماشوم د مور په ګېډه کې درې څلورم ډېر درې میاشتو شي نو الله ولې فرشته راولېږي الله به کې روح پوکي او ژوندی انسان شي او به ول الله نور څلور خبرې مولېږي نو ماشوم کې چې کله د مور په ګېډه کې روح وغورځيږي نو هغه حرکت شروع کی لاس او خپې خوځول شروع کی نو دا د دومره هدا پورې شریعت موږ ته ویلي چې روح د قصې وسیز دی نو بس دا الله امر دی دا الله حکم دی او الله ځان دغه کړی دی نسبت کړی دی چې فنفخ فیه من روحه الله وي د خپل روح نه به کې روح پوکو یو خاص چیز الله پیدا کړو طاقت پیدا کړو هغه به کې پوکو او دغه نه پس انسان په حرکت کې راغی آدم علیه السلام حرکت شروع کړو د دین پس بیا روح د کمزې نه راغلې دي نو بس دا د عالم الغیب نه راغلې دي الله تعالی دې نور اخوا موږ ته دې علم نشته دي انسان الله د دوه سيزونه پیدا کړی دی یو د انسان دا بدن دی او یو په دې کې د روح دی روح الله د عالم الغیب نه رالېږلې دی د بر نه رالېږلې دی او بدن الله دې ځمکې نه پیدا کړی دی نو د دې وجه نه د انسان دا بدن هم د ځمکې تمایلې انسان دا بدن د ځمکې تمایلې خوراک باندې خوشحالي خوراک باندې تندرستي خوشاله او صحت منی د ځمکې نو د خوراکونو ملاویږي چې څومره خوراکونه دی انسان کنه او باغی باندې سوچ کیا کې کنه اخر ځمکې ترسي دې ځمکې نه ول الله تعالی رو بای ځکه چې الله پیدا کړی د ځمکې نه او د انسان دا روح چې دی نو د الله د برن را لګلې نو غیله خوراک هم د برن را لګلې برنه ول بندوبست کړی دی د الله رب العالمین دین د الله په حکمونو باندې عمل کول د قران مجید تلاوت کول د الله ذکر کول الله یاد او الله د روح غذا ده نو اوس که ته روح دې بیمار دې او خپه دې او ته ډوډۍ له زور ورکې کنه نو بدی باندې روح نه خوشاله دې روح خوراک نه دی دا د روح خوراک نه دی د روح خوراک هغه د الله رب العالمین وحده د الله دین دے الله ذکر دے ذکر منګ ویو کنه چې ذکر کوون کې پشان د ژوندو دی او نه ذکر کوون کې پشان د مړو دی د سویو کنه حدیث کرا غلی دا ذکر ویو چې انسان ذکر کین نو د روح ژوند دی چې ذکر نه کین نو روح مړ دی نو بس اسه شی اسه شیز دی وړي راوړي نو د روح غذا هغه الله د برن را لګلی انسان د ځمکې نه پیدا کړي دی نو خوراک بندوبسي مول د ځمکې نه کړي او بیا حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کو نو آدم علیه السلام یو پرنجې وکړو حرکت شروع کړه پانسې ده او بیا چونکه په جنت کې وازو
تفصیل کې نظم ځکه بیران مقصد پاتې کی جنت کې واجنو الله ول بیبیم پیدا کړه ایوزل وی ودشمو چې را پاسې دنو الله دې چپ بختینه بیبی پیدا کړي وا حوا علیه الصلاۃ والسلام هغه خواته ناس ته وي ادم علیہ السلام دې تاسو کو چې تاسو کې ولغو چې الله ستاسو پر پیدا کړي مری تسکون الیا چې تما ته سکون حاصل کی نو بکور کې چې خزی سړی خوشاله خوچی کور کې خزه نه یو تبې کندر تنه نو ته سړی خپای کنه یعنی کور کې دن لن لګي بس وزي او نو وزي چې کور کې خزه نه او دا الله دې انسان د تسکین د پاره یو بهترینه تحفه الله تعالی پیدا کړی دا خزه ای دنیا بلا شي غمونه ای پریشانه ای ټنشن ای او چې کور ته سړی لاړ شي په خزه نظر ولګي بس ټول غمونه یې ختم شي او بیا په دې کې عجیب حکمت علماء لیکلې ده او حکمت دا ده چې ګورو الله سړی دې زمکه نه پیدا کړی دی نو دې زمکه ته مایلې چې ګورو نو بس کوداله به راغستې او پټی له به روان یا به رمبې وسی او دا د بوټو د یخونه به چخی خیال هم دی که نه او یا چې د زمکه نه الله سره پیدا کړی دی هغې ته مایلې بس دا دنیا دا دنیا پسې منډې دي او ترډې دي او د ښځې سره دا فکر نه وي د ښځې سره د خپل خاوند فکر وي چې خاوند مې کور ته روغ راشي او خرابه نه شي او چې راشي نو بس د خاوند نه تاویږي را تاویږي خاوند مې داسې او خاوند مې داسې ځکه دا ښځه الله د خاوند د پوښتنې نه پیدا کړې ده نو مایلم خاوند ته ده د خاوند فکر دی او سره او دا کوشش کوي چې خاوند به په سب باندې خوشحاله کړم او سړی هغه الله د ځمکې نه پیدا کړی ټولې منډې په دې ځمکه پسې بیا آدم علیه السلام تو سلام ځمکې ته څنګه راکوشو دا ځان لوی واقعا د تفصیلي حدیث کې راغلی او قرآن کې هم ذکر دی په دې سورې عراف کې الله تعالی د هغې تفصیلي ذکر کړی دی چې آدم علیه السلام ته الله وفرمایل چې یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه آدم علیہ السلام ته الله ویل ته استا بیبی په دې جنت کې اوسیږي او کلا منهم منها رغدا حيث شئتما دا جنت دی او میوی دی د الله نعمتونه دي چې په کوم ځای کې خوراک کوي او څه خوري بس فراخ دي ارزه خوري او الله به پابندي ولګوله چې ولا تقرب هذه الشجره یو خاص ونه وته خو د چې دینه به خوراک نه کوي پښتانه وي د غنم دانه وا د غنم د پښتنو ډېر زیات فخ دي د غنم دانه وا الکه غنم ذکر به کوم ځای کې راغلی الله خو ونه یاده کړې ده ولا تقرب هذه الشجره دې ونې ته به نه نږدې کېږي ونه میوه به نه خورئ نو الله پابندي ولګوله په دې کې الله خپل یو حکمت و شیطان ظالم اخو الله د خپل رحمت نه جدا کړی و که نه چې آدم علیه السلام الله کله پیدا کړو نو الله ملائکو ته حکم وکړو چې اسجدوا لآدم آدم علیه السلام ته تعظیم سجده وکړي نو د ظالم انکار وکړو ولزنکم سجدا خلقتنی من نار و خلقته من تین زید اور نه پیدا کړی دی د خټې نه پیدا کړی لوی او تکبر یې وکړو نو الله تبا که د خپل رحمت نه جدا کړو نو په دې ځای کې راغی او آدم علیه السلام ته وایي او حوا ته حوا به یو آدم علیه السلام دواړو ته وسوسې واچولې او وسوسې دا وایي چې ما نهاکما ربکما عن هذه الشجرة الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین تاسو چې الله دې ونې نه منع کړي نو که دا ونه مخوړه نو په دې کې حکمت دا دی چې تاسو نه به یا پرښتې جوړې شي او یا به تاسو به د جنت کې همیشه اوسېږئ نو د جنت نه چیرته ځئ ژوند خو د جنت ژوند دی نو که تاسو دا غواړئ چې په جنت کې همیشه پاتې شي نو دې ونې نه خوراک وکړئ ګورئ په دې کې ډېر لوی کمال لی په دې ونه کې خیال هم دی که نه او هم د انسان مزاج دی چې الانسان حریص فیما منع چې کوم څیز د منع نه یو بند شوی نه وي نو هغې ته د انسان زړه نه کېږي خو ډاکټر ته وویل چې دا شاید له بد دی نو هسې باندې بیا زړه مرګول مرګول کېږي چې دا مې وخوړی چې دا ولې را باندې بند کړی دی خیال هم دی که نه چې نه کوم څیز د انسان منع شي نو بس هسې هغه طبیعت دا وایي چې یاره دا مې وخوړلی نو آدم علیه الصلوۃ والسلام خو چونکې انسان خدای که نه د الله پیغمبر دی او انسان خدای که نه نو ابلیس ورته وایي چې دې ونه کې کمال لا ده چې دا دې وخوړو نو یا به دنه پرښته جوړه شي او یا به هلته به د جنت کې همیشه اوسي هل ادلکم علی شجرة الخلد دا د قرآن الفاظ دي که نه چې د همیشه پاتې کېدو ونه ته وښیم چې که تا دې وخوړل نو بس ته به په جنت کې همیشه دپاره اوسي او بیا قرآن دا وایي چې وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسمونه یې ورته وکړئ ما دې په الله قسم وي که نه دا زه ته سوی منو ګورې دا دې کې ستاسو خیر دی دې کې ستاسو پیدا ده زما د خبره ومنئ او بس آدم علیه السلام د شیطان د هغه وسوسې شکار شو او د هغه ونې نه خوراک وکړو نو الله رب العالمین فرمایي چې فأکلا منها فبدت لهما سوآتهما نو چې څنګه د هغې نه خوراک وکړو نو بدنونه ښکاره شو او فتفقا دواړو شروع وکړه د جنت د ونو د پاڼې را شو کولې او د خپل بدنونه یې پټول
او عصا ادم ربه فغوا دا یو زلتو چې د ادم علیه الصلوات والسلام نو وشو او بیا الله رب العالمین توبه قبول کلا فتلقى ادم من ربه کلمات فتاب عليه الله توبه قبول کړ زلت ته وشو الله توبه قبول کړ او دا غینه پس الله ادم علیه الصلوات والسلام دنیا ترا کو شو کوم ځای ترا کو شو عراق ترا غلو د ادم علیه الصلوات والسلام جای مسکن اغ عراق په عراق کې اوسېدل الله ول زامن ورکړو او ټول موحدینو دیو الله عبادت به کوو د ډیر وخت پورې حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د لسو پیړو پورې د لسو پیړو د لسو پیړو باندې ورمو دا زر کاله یاد کړی دی چې د ادم علیه الصلوات والسلام او د نوح علیه السلام په منځ کې زر کاله فاصله وا نو د زر کاله پورې د ادم علیه الصلوات والسلام په اولاد کې شرک نه وو خلق ټول په توحید او باج علماء و جنا په خو د خلکو عمرونه ډیرو لکه د ادم علیه الصلوات والسلام زر کاله عمر وو د خلکو عمرونه ډیرو د لس پیړۍ چې یادې کړې دي کنه نو دا ډیر وخت جوړیږي او زر کاله نه جوړیږي ډیر وخت پورې په دنیا کې توحید وو د یو الله بندگی به کېده د یو الله عبادت به کېده او چان د الله سره شرک نه کاو نه په ذات کې او نه په صفاتونو کې بیا د شي وخت راغی چې د زر کاله د لس پیړۍ کله تیرې شوې د لس پیړو نه پس بیا شرک شروع شو او شرک څنګه شروع شو د ادم علیه السلام باندې بچو کې د قابل جو د قران کار یو واقعا مرید لیکنه قران ذکر کړی دا چې وضع علیهم نبا ابنی ادم بالحق اذ قرب قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر او وخت دا چې نو ملګری خور سره بم نکاح کېدلا نو قابل او د حابیل دو جنه کوي نو ادم علیه السلام دی قابل ته وی چې ته د پلانې جنه وکا او بل دل تر نو بل خبرو منل قابل نه منل ول نه دا چې بو کو صدقه بو کو چې الله د چا صدقه قبول کړه بس هغه به قوالی نو چې صدقه کله وکړه نو الله د حابیل صدقه قبول کړه او د قابل صدقه قبول او کی طریقه دا و چې صدقه به کې خو دا او اسمان نه بو راغې چې کوم به وسو زول نو دا به قبول شي وو نو بس د حابیل هغه وسو زول او قابل پاتې شو نو قابل دې خپل رور سره حسد شروع کو او دا حسد په نتیجه کې خپل رور مړ کو شهید کو او دا غید وجن حدیث کرا جی نبی صلی الله علیه وسلم قران هم دا وج به له خخولو چلم نو ورته د زما کې بسره ولنې قتل هم دقه شو فبعث الله غرابا يبحث في الارض الله یو کارغره ولېګو چې هغه ولېګو بلې مړ کو او به پنجو باندې پزمکه کې زیو کنستو خاورګي کې خو دته چلو خو دغه ضرور دقه شان خخ کا ډېر افسوس وکړو خو کارې کړو او بیا حدیث کرا جی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تقتل نفس ظلما په دنیا کې چې ظلمن څوک موجلې کی چې باندې ظلم موشو ظالم راولګي دو مظلومې مړ کو الا کان علی ابن ادم الاول کفل من دمها مگر د ادم علیه السلام دغه بچی د قابل به کې پوره پوره حصہ او برخه وای زګه لانه اول من سن القتل زګه د زمکه په سر اول د قتل ایجاد تکړو نو قیامت پورې څومره قتلونه کیږي په دې کې به د ادم علیه السلام د دې بچی د قابل به کې پوره پوره حصہ په علاقه کې چا د ګناه ایجاد وکړو او به څومره خلک دغه په نقش قدم باندې زیو ګناه کوي ته به پوره سزا ملوي او ګوچا د نیکی بنیاد کې خود او به دلته څومره خلک روان دي د نیکی کوي ته به پوره پوره ثواب ملوي او نبی رسول الله ولا ينقص من اجورهم شيئا دا اجر به الله نه کوي غلب هم پوره ور کوي او دومره به سره دلم ور کوي شرک څنګه پیدا شد ادم علی السلام په اولاد کې یا د ادم علی السلام په نوسو کې داسې خلک رال چغډر نیکان خلکو په دې سورې نوح کې الله تعالی ذکر کړی دی چې دیو نوم ودو دیو سواع او دیو یغوث او دیو یعوق او دیو نصر دا نیکان خلک او چې دی کله وفات شو دا ود چې کله وفات شو ودو نو خلک په ډیر زیات خپه وو چې ډیر نیک سړی وو نو ابلیس ظالم راغی او په بل طرف ته راتاو شو او ته ویل چې مړه تاسو دومره خپه وي په دې سړی پسې کنه زه به د دې یو تصویر جوړ کړم او دا تصویر د ځان سره ساتي په اوځي کې کېده وینو چې کله تاسو دې ته ګورئ یو خم غم غلطي او دوی مدانه چې تاسو به عبادت ته شوق پیدا کیږي دا غو مجاهدي به تدریا دي چې دا خوري مجاهد سره او د غو عبادت باندې ځان ډیر سره کله نو تاسو به عبادت ته شوق پیدا کیږي او په تصویر باندې مینم ماتي نو زه غوښتل دا خوري خبره ده نو بس تصویر ولا جوړک او به دا
دغه چې مړ شو، دا سواع چې مړ شو، یا غوث مړ شو، یا عوق مړ شو، نصر مړ شو، د ټولو تصویران دي خلکو جوړ کړل. یا دغه نه چلی زده کو ویل به وته ابلیس ویل چې نام تا څه په یو ځای کې میخه دی، خو په کور کې هم ځان له یو تصویر جوړ کړي، په عبادت خانو په جوماتونو کې هم جوړ کړي، نو په هر ځای کې به پراته وي، نو بس تاسې به په سور کې وایي څه په یو تصویر پسې به ګرځئ. نو خلکو تصویران عام کړل په معاشره کې. او بیا د هغې نه پس چې کله دا پیړۍ پہ تیره شوه که نه، نو بیا له بچو ته وویل ستاسو پلارانو خو به د دې تصویرانو عبادت کوو، او ویل تاسو هسې ایښی دي. نو بس خلکو د هغې عبادت شروع کړ، د بوتانو عبادت د دقه وخت نه شروع شوی دی. او بیا حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دقه زمانې نه د دقه زمانې نه شرک شروع شو، د شرک ابتدا وشو. کانه مبدأه من قوم نوح، د شرک ابتدا د نوح علیه السلام د قوم نه وشوه. نو الله رب العالمین د دغه شرک د ختمولو لپاره بیا نوح علیه السلام راولېږو. الله نوح علیه السلام په دغه ځای کې بیا راولېږو. او بیا علماو لیکلي دي چې دا شرک د دو سیزون نه پیدا کیږي، دو سیزون نه، یو د تصویر نه پیدا کیږي، او یو د قبرونو د تعظیم نه پیدا کیږي چې د قبر ډېر تعظیم کوي. تصویر نه څنګه پیدا کیږي؟ ګوره دا ابلیس ډېر غټ رسیل دی، دا سړی له بدس طریقه را تاویږي که نه. تا ته به اوس ګورې دیو ته څه ووي، ویل ستاسې به په عبادت کې هم شوق پیدا شي، او هسې مینه به هم پرې ماتیږي، خیره تصویر ولا جوړ کړئ. بیا ورته وروسته وویل شي ویل عبادت یې شروع کړئ. دا چاته چې ووي ځان له ټي وي والا که نه، نو څه ورته وایي مړه وایي مونږ خو پسې ډرامې نه ګورو که نه. په دې ټي وي باندې وایي طارق جمیل صاحب راځي، په دې ټي وي باندې مفتي طارق مسعود صاحب راځي، په دې باندې بل مولوی صاحب راځي، بل پہ راځي، ابه بیا ورو وایي. او په دې کې ډېرې خیخې اسلامي چینلې دي، ابه پکې ورو. نو چې ټي وي دې ولګه خو د شر کټۍ دې کور ته راوړه که نه، بیا دې مولیان یېري، ترجمې هم ته یېري، بیا به ټوله دا نور شي ناړی راړه. او چې ریډو پیل یم په دې باندې اوس غټه اوس وسه دا نه ګورې مفتي صاحب درس به بیا ورو. خو په دې کې خو نور ډېر بلا بتر غږېږي، زه د خلکو ته هم چې ریډیو څنګه درس واورو ډایرکټ بټن اړوي ګورې، بیا نور څه د اورېدو نه وي، نور څه به نه اوري بیا. او چې چاله ریډیو والی په صدقه کې که نه، نو صدقه خدا خو په دې پوهېږه چې ګورې که ګانې دې پې واورېدې، نو اوس زما ته اجازت نشته دی، ګناه به دې په خپله غاړې. ځکه زموږ دا ملګري اکثر د ریډیو صدقه هم کوي، اوسه وایي پلانې له مې ریډیو واغستې درس پیا وره، پلانې له مې ریډیو واغستې. زنانه ما ته بر زنانه وایي چې مفتي صاحب ما 50 ریډوان صدقه کړه، 50 ریډوان. نو ما ورته وویل ملګرو ابا داسې ورته وایه چې درس واورې نو بټن یې بیا اړوه، نور څه پې ما وره ګورې. نو هسې نه چې شیطان دې ګورې په دې دوکه کې چې درس به پې اورې او بیا ټول لګیا نو ډنګ ډونګې پې اورې، دا اوس خطرناک شی دی ګورې. موبایل وایي موبایل والو پلانې مولی صاحب درس کوي، او په دې کې داسې معلومات دي، او په دې کې کتابونه به واچوي، هغه بیا سې ګپي، بیا به ټول بلا بتر ګوري. نو شیطان ګورې په ډېرو خطرناکو لارو انسان ته راتاویږي ښه، او که نهسې نه چې په دې لاره باندې هم چېرته دوکه کې. نو د نوح علیه السلام الله رب العالمین د خلکو ته راولېږو، او دا اولنی رسول له حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اول رسول الی اهل الارض، الله چې ځمکې ته اولنی کوم رسول را لېږلی و هغه نوح علیه السلام. د دې نه مخکې انبیا راغلي وو، لکه آدم علیه السلام د الله نبی دی. او بعض روایتو کې دام راځي چې دا ادریس علیه السلام چې و نو دی هم د آدم علیه السلام نه مخکې و، د دغه نه مخکې و د نوح علیه السلام نه، نوح علیہ السلام مخکې دیم راغلی و. خو هغې کار څه و؟ هغې به بس ترغیب ورکوو خلکو له، د نیکو اعمالو فضائل به بیانول، د اعمالو طرف ته به ترغیب خلکو له ورکوو، دین او شریعت به خلکو ته بیانوو. خو شرک نه و په هغه زمانه کې، او نوح علیہ السلام الله د شرک د رد دپاره اولنی رسول الله تعالی راولېږو چې د شرک د بت مات کړي او شرک ختم کړي. او بیا علماو لیکلي دي چې شرک د دو سیزونو نه پیدا کیږي، یو د قبر د تعظیم نه، چې د قبر ډېر زیات تعظیم کوي. څه مطلب؟ د قبر تعظیم دا ده چې غلاپونه به د پاسه چړاوې، په قبر د غلاپ پخې دی، دا څه شی دی؟ دا چا ویلي چې په قبر باندې غلاپ غوړوه، صادرې پې غوړوه، غلاپونه پې غوړوه؟ دا غلاپ خو د کعبې حق دی، د الله د دې کور. اوس که دا غلاپ ته راواغستو په قبر دې چړاو کړو، په مزار دې چړاو کړو، نو د کعبې حق دې راواغستو، قبر له دې ورکو، نو قبر دې د کعبې سره برابر کړو. نو نور ستا خپله خوښه ده، ظلم دې وکړو. ظلم څه ته ویل کېږي؟ وضع الشیء فی غیر محله، چې ته یو څیز راوالی د خپل ځای نه راوالی په بل ځای کې دی، دا ظلم دی که نه. نو غلاب د کعبې حق دی، او تا راواغس په قبر دې چړاو کړو، نو ظلم دې وکړو. دا د قبرونو د حد نه زیات تعظیم کول دي.
او دویم دادا چې په قبر باندې گنبد جوړ کی ابدی په جوړ کی او خاطه ته منځونه شروع کی جمعهونه په جوړ کی ورته موږ د فقہ کتابونو دا مسله لیکلې ده چې په کوم جمعات کې قبرونه ای په هغه جمعات کې د مسلمانان مون نه کوي کوم جمعات کې قبرونه ای په هغه کې د مسلمانان مون نه کوي ځکه چې بیا د قبر پرستو سره مشابهت راځي لکه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام موږ کړه نور راخیږي کنه د نور راخاتو په ټیم کې تاسو مون نه کوي ولی اگر چې زمو خو نور ته شای کنه قبله ته مخې خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا د عبادت الشمس سره د غدې دا اکم خلک چې د نور عبادت کوي چې نور کله راوخیږي نو هغه ته سجده کوي او دا د غې سره مشابهت راځي نه دا تاسو مکه وي نو فقهاو لیکلي دي چې په کوم جمعات کې قبرونه دي نو په هغه جمعات کې مون نه کوي ځکه چې دا د قبر پرستو سره مشابهت بیا راځي د جمعات نه د جمعات کې د مون نه منه فرمایلی د فقهاو او بیا که تاسو د علماو د کتابونو وکتل نو حیران بشئ دا علامه الوسی او مشهور حنفی مفسر دی دغه تفسیر دی روح المعانی د اردو کې ملاویږي او ما په خپل پښتو کې مس ملاویږي او اصل په عربی ژبه کې دی اغلی کلی دی چې اومن اولائک د قران د آیت پیش کړی د سوره یوسف چې وما یؤمنو اکثرهم بالله الا وهم مشرکون اکثر په مسلمانانو کې داسې خلک دی چې د ایمان سره شرک کوي د ایمان سره شرک کوي یعنی ایمان او شرک ګډ وډ کړی دی ایمان او کفر ګډ وډ کړی ته به ځدل اسن خبره ده کفر او اسلام خو نه یوځی کیږي نه یوځی کیږي خو موږ یوځی کړی او به علامه الوسی رحمه الله وی چې ومن اولائک عبدۃ القبور او دغه مشرکانو نه یو د قبرونو عبادت کوونکي کوم هر چې قبرونو عبادت کوي قبرونو عبادت څنګه کوي قبر لروان دی د بابا قبر لا د ولی او د پیر او د فقیر قبر لا د نبی قبر لا د څه د پاره وی ستی غوانا مش مال راکی الگ قبر لخلق دیده پارا دیجی تو تسو دعا وکی تو لا اگر استاد تحپی پا انتظار دی استاد دالی پا انتظار دی جدی و ما تا دعا وکی مشکا شریک بی حدیث دی نبی علیہ السلام مڑا جدی جوندین دا کمی دالی و تحپی انتظار کئی نو اگر دعا دا اخو جی دی با مال سراکی او تا دا غنس غواری اتا و ما و تا تا محتاج دی او تا دا غنس غواری نو دې پر قبر لزی په قبرونو باندې خلافونه چڑاوي قبرونو مخې ته د بابا په نوم باندې نظرانې او شکرانې پېښ کړي دا صرف د الله عبادت ته مخلوق لنه شي کوله نو عبادۃ القبور الناذرون لها چې د قبرونو په نوم باندې نظرونه او منښت کوي شکرانې او پېښ کړي او المعتقدون للنفع والضرر ممن الله تعالى اعلم بحالهم دا عقیده چې د بابا په نوم نشه پېښ کړو نو تعالی په دې درکې کوڅه دې پېښ نه کړو نو به باندې کټړې يدمرون أعداءهم ينصرون أولياءهم ويدمرون أعداءهم شتدد بابا عبادتك وقبر لو ورزي ونظراني وشكراني پیشكي انو تاتا و پیدا در كي او كنی پیشكي انو بیا بس كي بیا بدباني کٹ عڑای واره کٹ بدباني عڑای او بیا ویچ و هم اليوم اكثر من الدود و يجب خبر دادا کنا چه دا قسم مشرکان ندی ویدانن سما دا چنجونم دیر دی چنجونا تاز ورشی دا پنجاب و سنتا حقیقت دا چې چنجونه ډیر دي دا قسم مشرکان او ای قلار لګی دي خو په سور کې یاد مونږ الله رزق قبلای الله وی دا شرک سده یو عمل هم نه قبلو الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم چې ایمان یې وروړو د ایمان سره شرک ګډوډ نه کو نو الله وی جنت ورکوم چې تو سره شرک کې غنا دا خود مکی د مشرکانو کار دی کنه ولئن سالتهم من خلق السماوات والارض ليقولن الله دا خود مکی مشرکانو وی کتاب دوی د اسمانونو زمکه چا پیدا کړی هغه بل د الله پیدا کړی خو بیا مې سوي ولبیک اللهم لبیک او الا شریک ان تملک هو ما ملک الله یوی حاضر ما خو ها ست سره شریکان مشته دي اختیارات دی ول ور کړی دي دا د پخول دی او دا د شیری دی او دا د دانو دی او دا واړه ور کوي او دا خزانه ور کوي او دا طبخه کوي او دا زخی کوي عجیب عجیب خبرې وي الحمد لله اوس ختم شوي وریو خبره تکومه د قبرون عبادت خو ان شاء الله بدل اخو کې نشتا خو د انسانانو عبادت شروع شوه ښه د ژوندو انسانانو عبادت شروع شوه ان لله و ان الیه راجعون ارګه سوچا جنریټر روان کی د ژوندو انسانانو عبادت شروع شوه دی د لیډرانو عبادت
لیڈر تا سجده نه کوي خکارا خدا دا چې لیډر وته سو یو قمنی اې دا الله دین دی یو سو یو لیډر دی بل سو دی دا الله دین نه منی خود لیډر منی دا الله دین او دا الله پیغمبر سنت یو سو یو د پارٹی بل سو دی پارٹی منی خود دین او شریعت دل نه منی دا ژوندو انسانانو عبادت شروع دی ښه په دنیا کې په بل خصوص په پاکستان کې د سیاسي پارټو لیډران دا د نن سبا د مسلمانانو زمنګ د زمانه الیه او معبودان دي چې عبادت یې ولا شروع کړی وره دی خبره د سوچ وکي او په قران کې الله رب العالمین د يهود په باره کې وایي چې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دی يهود د خپل مليانو د پیرانو عبادت شروع کړو عبد الله ابن سلام رضی الله عنه د الله پیغمبر او مونږ خو عبادت نه دی کړی نبی علیہ السلام تو فرمائل ولی ودس نو چدی مولانو بکم سیستا سره پر حلال کتا سی بحلال گن کنا ولا وجی بالکل بم کول چکم سیز بل من حرام کو بم حرام گن کنا او بل بالکل بم کول دقی ته الہ وای کنا دقی ته معبود وای دقی رب وای کنا چدا غ بخلو من ته سیز زان د پر حلال او دغه بخلو زان د پر یوسیز حرام دی ته الہ معبود وای ته رب وای او تاسو د غرب صفت دغه مخلوق لو ور کړو مولانو پیرانو لم ور کړو اوس په خپکه گئی مو زانته ویم وو تاسو ته ویم ما زبخیم درس مې وکړو ریډیو سیشن نه روته ما او بار لګیا دي د تصویران جوړېدل او ویل هم نشم ما څنګه چې بیا راپسې درسته دغه کوي د مولانو تصویران جوړېدل دا په کوم مذهب کې جایز دي په کوم مسلک کې جایز دي ما ته خو د دلیل څوک خو خېګل چې په اسلام کې تصویر دا جایز دی او به زه دا بلا چې لګېدلې ده کنه نو زه دا خو مونږ به وو چې د پاکستان مفتی اعظم او نائب مفتی اعظم او فلان او ډینګ هغه وو چې د دین د نشر اشاعت دپاره استعمالی نو خیر دی جواز شته او هغه تصویر دا نه دی او دا یو معرکۃ الارام مسله ده په امت کې چې یو مسله داسې په اختلاف کې واقع شي د علماو په نسبت باندې او دلایل په وینو په هغه تخفیف څه نه پیدا شي خو بیا هم مونږ به درس ریکارډ کوو هغه دین علاوه به نور څه نه کوو خوش دا کاغذ دی رو باسی دا خو په سلور مزه بنا روا دی کنه سړی خپش چلګه زیدا کار کوما مولوی صاحب تی کې او مول بل مولوی صاحب تی کې نو زب عوامو ته څنګه هم چې دا کار مکو بل پارٹی والے ته بس څنګه هم چې دا کار مکو اډر خفغان خبره نه او قلاری یو مولام قار نه شو چې دا غبد تندین خوله لاړه چې دی و چې کلام پویا کړه تاسو ولې تصویرانو بس تقسم کوم ته یو ځای کې پروګرام یو عالمو او کسانو تصویران ایستل او چې هغه کومې خیرې وکړې که نه چې زما د غونې زیګ زیګ شو ویل زه د سوال کوم چې تصویران مه وباسئ ویل که چا زما تصویر وویستو نو الله دې ول عذاب ورکړي په دنیا کې مو په آخرت کې قسم دې که چا مجالو څوک پاسېدلی او تصویر ایستلی وی موږ د مولیان په خپله خوشحالي وو شکر رالی تصویر وباسي او تصویر رالی څوک ولګوي په کاغذ یې رالی ولګوي ګوره زه ستا دپاره شیشه یم او ته زما دپاره شیشه د شیشې کار څه دی زما کار ده د شیشې کار دا دی چې تا ته به هم ستا د مخ داغ ښې او ما ته به هم زما د مخ داغ ښې خو دې داغ د ښودلو مطلب دا نه دی چې ته کاڼه راولې د شیشه پیولې او ماته کېږي تا ما ته ولې زما د مخ داغ وښودو نه که د عقل نه کار الې نو کپړه راواله او د مخ دا داغ دې پاک کا صابون راواله او د مخ دې وینځه چې صفا شي ته به داسې نه کوي چې په شیشه پسې کاڼې راولې او په ویولې اوس دا خبره ما دو درې مولیانو ته وکړه قابو راسه جګړه کړې وه بس مال بس خلو ته به کورې واچو څه به نه ویو ای د الله بندنو چې ته زما اصلاح نه کوې او زه ستا اصلاح نه کوم نو دا عام خلک به راپاچي زما ستا اصلاح به کوي دا به څومره د شرم خبرې چې امی ما ته وایي چې مولوي صاحب دا تصویر خو حرام دی ته ولې وباسې نه جي دا د وخت قضا ده د وخت قضا خو د ډمتو هم دی ټول خلک ګډېږي تاسې هم ګډېږئ جب د حالات سے جان بدوم کو نہ اللہ دے دین بجان پتا من کو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائی لی دی جی من احیا سنتا عند فساد امتی فله اجر مئة شہید او کو تے اللہ پنا پرمانے دا دین خورے نو جے سر خور نہ کی تبڑ کر کے تبلیغ والا ڈر کر کے پٹول دنیا کے لگے تے چنجو اور نو تی اٹول یورپ ڈٹ کڑے تبلیغ یانو تما تو خے وگنے چتے تصویر استلے چتے پوسٹر لگے ولے او چرته یو دسې کیمرې لګولي ته خو ماته وخې وکړه چېرته د جوړ لپاره اشتهار کړی وخې و ماته کړه نو ته د دین کار ښه کېږه هغې ښه کوي
امیان خلق دے تخ کار کے گئے خگئی اگے زما استانہ خگئی تپ اللہ قسم کو ما چابل میں سوچ کا او ملزمنگ دا علی اکبر میر صاحب دیو عیسا خان میر صاحب او دا مشران دا دی جن وجو بدل کان بس گرزی جمعہ تراشے مل من چرتا د شګړې دی مولیانو چې بار روزو دی خلکو ته ویو چې لکه تاسو راشي جمعه ته مونږو کوي من چرتا د شګړې داخل خو به مونږ روانو ول کم از کم کر او نه اغه ته مونږه او به خړو چې دا کارم ټیک نه او دام خره ټیک دا که اصلاح کې ده کې می غلطي وکولا خلانو خو منی سګن خبرې خو به مکه وکړ نو خبرې به دې پسې کولا چې د الله رب العالمین د دین کار د دین بغیرم کیږي دا چا وی چې دین بغیر نه کیږي او کته د الله په پرمانی د الله دین کار کې نو چې سره ونه کی زه مونږ نه دی پکار چې الله دې خپش الله رسول دې خپش او زه به دین کار کو په دې باندې نه کی په دې سم نه کی دا شریعه کاری دا اس خود نمایدا سے ځان خودل نو کو هر څوک کې دا الله نه دی ویریږي او دې ځون نه دی خلار چې بج دا الیکشن راځي قسم دې کنه چې په دې ورځ کې زما د اړه سونه خپای کنه جوور کوی ته مې دا اړه پرې وته چې دا نه پرمانی وی نه یو کس برا پاسی او د بل د قسط ما جنډه لګی زما د گاونډي په کار شي د مخالف پټي ولا په کار شي الکه کوزه کده جنډه دی الله دې پوهه دا کوم د سید د قران نص پر اغله چې تا د کور پر سر ودر ولید ول به خپل گاونډي خپکه ها یو پټي ولا برا پاسی په بل به تهمتونه لګی په بل به الزامات لګی دروغ به وای اې د الله بندګ دا چې دروغ به دی دا چې کنه دا چې تهمتونه او دا چې الزامات چې قسم دې سړی ویلې نشي او مولیان څه کار وکړي هغه په دې ورځو کې پتوی را وباسي پتوی الیکشن په دې ورځو کې پتوی چاپ شي دا پلانې گمراه دی دا پلانې زوال مزل دی دا پلانې بدعتی دی او دا پتوی ټول کال بیا نه وي دا ټول کال نه وي دا پتوی دا صرف په دې ورځو کې را پیدا شي نو هلکه ته چې چا باره کې اوس دا خبره کې دا څلور نیم کال او څلور کاله د دین اسلام ته څه خطره نه وي که نه صرف د الیکشن په ورځو کې دا خطره جوړ شي قسم بالله چې د اسلام موږ په خپله بدنام چې دې مولیانو مونږ د اسلام د څو نقصان رسولای کنه دومره د امیانو نه دی رسولای زمونږ د کرتوتونه زمونږ د کارونه زمونږ د خبرو د کارونو په منځ کې د تضاد چې په خوله یو څه یو کو بل څه دې به مونږ د عوام بد ګمانه کړ قسم دې ته مروزه چې د خلک به دې مولیانو بس څه خبرې نه کوي قسم دې ځکه زه په دې عام مجلسونو کې نه کینم ډېر ټولې خبرې په مولیانو پسې ځکه زمونږ د خوله یو د عمل په منځ کې تضاد دی کو یو څه ویو بل څه خلق به خبرې نه کوي خلق به ردې بد نه وایي خلک به بې اعتماده کیږي نه ولې به نه بې اعتماده کیږي که زما عمل ټکی ما پسې ولې خلک خبرې کوي ودې سړي زړه کوږ دی او د الله د دین چې نه لګیا دی کوي باقي زموږ هېڅ پروا نشته دی خو یو نیک سړی چې په ما تا پسې خبرې کوي نو ولې کوي ځکه چې زما استا د قول او په پیل کې تضاد دی بس خلک بدګمانه دي خلک خفه دي یاره مولیانو وایي یو څه کوي بل څه خو یو پیدا وشو پرو مې مولی صاحب ته ووي مل یو کار وشو چې د پټو د ټول مولیانو اتحاد وشو مل د پتو نه د خلق خلاص شو ویل ولې مل لا پټو ولا به ټول تنګ ویو بل مونږ باندې مولیان پتو لګي ویل مونږ یې لګي ویل مې وایي هغه شی ختم شو که سبا مې پتو ولګي ویل مل عوام به وشي پرون خو راسته ولاړو یار زموږ شي پتو نه دي کول او اوس بیا ګمراه شو مې انشاءالله چې زما کوم مشن دی نو مې دا به انشاءالله الله سر ته رسوي پتو نه به الله د قوم خلاصوي او دا خلق به الله ټول را یوځای کوي انشاءالله او دې مولانو ته مله او ځل د احساس په دړه کې واچي چې دا خلک د اسلام نه بار کوي مو دا مات شوی اسلام چې دا مات ګوډ دی او مظلوم دی او خلکو دا شکل بدل کړی دی دا اسلام هغه خپل شکل له بیرته راوستل غواړي او هغه خپل شکل چې الله پیغمبر په کوم شکل باندې پریښی و په هغه شکل باندې شکل یې دوباره بحالول غواړي او دا دوړه دې څنډل غواړي انشاءالله منزله به ټول راځي اوس راپسې خاندي خاندي راپسې پوه لیونی شوی وی دا کوم وخت دی وی دا څه وی مال پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من احیا سنتا عند فساد امتی فله اجر مئه شهید چا چې د فساد په وخت کې د الله د پیغمبر یو سنت راجوندې کو الله به د سلو شهیدان عمراجر ورکې دي سلو شهیدان عمراجر مال په دې به ورکې کنه چې خلک بټول بدل شوی او ته به د الله پیغمبر سنت را ټینګ کړي خلک به پسې خان دي څوک به دا لیونی دی څوک به دا وزګار شوی دی ځکه خو په الله اجر ورکوي کنه ما د وختي وکړه ټلیفون وکړو مفتي صاحب زر کپړې کار کوم او د دې اټکو کور کمزې وو ویل کپړې کار کوم خو په مارکیټ کې طریقه کار د کپړې د خرڅولو دا دی چې تاسو خیال کړئ هغه بوتان شانتې دغه کړي پاکي کپړې خي
نو یو د شي چې هغه بقاعده سرونه یې لگا مکمل بوتي هغه ودرولې او پاتې کپڑے ور چولې او پدی خرڅای او یو د شي چې هغه سر یې نه خو لگا نور بدني بډي ول جوړ کړي غن د خزه بډي جوړ کړي مده چې بده کې من کپڑے خرڅو دا څنګه دي مال پسلو او مزه بنا روایت دې څه پیدا ده مال د مارکیټونو ګندګړي قسم دې مې د دکان د نشم کته د مې تاسو شي جوړ کړي د خزه شکل تاسو نه جوړ کړي ولیر جی سو ګونو دا خو مارکیټ کې موثر مال خون خدا کوي کنه چې ټول خلکو په دغه سیزن کې کپڑے ځوړندې کړي او تا په هنګر کې ځوړندې کړي ولی ځکه چې الله په خپګي الله رسول په خپګي اسلام او تهذیب او ثقافت او دین مال اجازه نه راکوي ولی وکم دسی ځکه الله د سلو شهیدان اجر درکوي تعالی څه آسان کار خو نه دی کنه چې بس په معاشره باندې کم رنگ راځي او زمو ملا صاحب په هغه رنگ کې ځان رنگ کوي دا خو اسلام نشو دا خو څه ګب شپیا نه خلق د الله دین ته راوړوا دا نه چې امریکای او یورپ خلق په کم طرف مخه کړی او ته مو څه منډوي نه خلق دې طرف په دې خواږه واپس یې راوړوا اسلام طرف ته متوجه کا قرآن ته متوجه کا د الله د پیغمبر د سنتو طرف ته متوجه کا نو خبره مې په دې پسې کوله چې علما وایي چې شرک د دوو وجو نه پیدا کیږي یو د حد تعظیم د قبر تعظیم کول د حد نه زیات د قبر تعظیم دا دی چې مقبرې ته ورلی نو سلام پہ وکا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلفنا ونحن بالاثر او دعا و تو کدی قبروں کی جدا کم مخلوق پروتے نہ مومنان پرتی دعا و تو کا او قبر تعظیم دا دے چی نبی علیہ السلام په قبر کی د پیزار سم مگرزا په قبرون د پاسه مگرزا مونږ ته ساروی مور پرخی پاسه پہ گرزو گڑو بیجے پہ گرزو خرپے پاسه گرزو پخپلوخ پہ گرزو گرزو دلته یو ځای قبر کنستلی او نور خلک په قبرونو د پاسه نه چاو د ډډې والی څوک به د پاسه ګرځي احساس هم نشته در سره قبر تعظیم دار چې نو ځینې خلک دسې کوي او ځینې ورته بقاعده سجدې کوي یعنی د افراد تفرید چې کاري سجدې به ورته نه کوي پخې به نه چونې به نه ورکې ګلونه به پې نه اچې سیریو هارونه به پې نه غوړې او غلابونه به د پاسه نه اچې سجدې به ورته نه کوي توابونه به نه کوي پخې به نه ګنبتونه به نه جوړې دا د قبر تعظیم نه دی دا حد نه زیات تعظیم دی د انسان بیا په شرک کې مبتلا کوي او بله دا ده چې تصویرانو نه وایي تصویر دومره خطرناک سیز دی چې د دې نه شرک جوړ شوی دی ورته شرک ایجاد ته شوی دی د پارټۍ د لیډرانو تصویرانه چې په کورونو کې لګولي خیال هم دی ته خو ګوتې ور وړه هسې ته ورشو زه تصویر راشلو چې ته ځان خون وینې تعظیم نور توری کې سپین ته خو چا د لیډر په تصویر باندې لګ لاړې ورتو کا پیغمبر د تصویر د ماتولو حکم کړی دی اے دی مشرکانو د پیغمبرانو تصویران د یهودو جوړ کړی وو د الله پیغمبر ویل ماتې کوي دې مشرکانو چې د تشبوتان جوړ کړی وو کنه دای د نیکانو په نومونو باندې جوړ کړی وو پیغمبر ویل ماتې کوي د بوتان دی ماتول غواړي ته خو چا لیډر تصویر لګوتی ور وړه چې خولې خوند لې صاحب کې نو دې تعظیم نشته بیا شرک جوړ شي ښه وروسته دې بیا شرک جوړ شي که د مولا تصویر دې په کور کې ولګوم د رحمت ملائک بندي که د پیغمبر تصویر دې ولګوم د رحمت ملائک بندي هر تصویر منه دی ښه هر تصویر که د پیغمبر تصویر دی که د ولی تصویر دی که د عالم تصویر دی او که د اوډم تصویر دی ټول یو شان دی د دې نه علاوه بل یوه خبره چې هغه زموږ استاد د نن درس حصه ده نوح علیہ السلام تو سلام چې الله را ولی غن دین د عراق په علاقې کې را لګلې او د خپل قوم ته نه نیم سو کال دعوت ورکړې صرف فلبث فیهم الف سنه الا 50 عاما نه نیم سو کال دعوت ورکړې په نه نیم سو کال کې د دې عجیبې طریقې اختیار کړې په سورې نوح کې الله تعالی نقل کړې دي چې یا رب انی دعوت قومی لیلا ونهارا الله د شپې په څیر ورغلې ما د ورځې په ورغلې ما الله انفرادی ملاقاتونه مې مشر کړی دي اجتماعي مجلسونو کې مې مولا دعوتونه ور کړی دي خو الله زما خبره نه مني او به په اخیره کې خیری کړی دي الله په حکم باندې چې رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا الله د کافرانو یو کورم د زما کې په مخ باندې مبرې دا غون ته ماګه ختمې کستړې کړل تاسو اندازه ولګوي نه نیم سو کال ځان ته سوې ګوره نه نیم سو کال کې نوح علیہ الصلوۃ والسلام جی دعوت ور کړی دی او بیا الله و چې ما او ما امن معه الا قلیل دشمار یو سو کسانو سره ایمان راوړل د اکثر مفسرین دوی نه مطابق وو کسانو په ایمان راوړل په نه نیم سو کال کې وو کسان دوی زمندي
او وکسان دی دری زامن درین گین دی او یوی مور یوی پلار دری زامن درین گین دی او مور و پلاری مور و پلاری زکر ایمان رو وڑه او چه دیروست دعا کئی چه رب اغفر لی ولی والدی اللہ ما تم بخنو که او زمان مور و پلار تم بخنو که دا دا اکثر مفسرین رائے دا سو کو یو یا کسانو پی ایمان رو وڑه او و دا اکثر مفسرین وینا دا دا چه وو کسانو پی نیم سو کال کی دا ایمان رو وڑه او او بیا دمرا زکر خو اللہ با دی قرآن کی بعجبا نم بنیاد کری دی چه انہم کانو قوم سوء فاسقین ناکار خلق اسو اندازو لگوئی چه نحنیم سو کالا او بیا زمان اس طرف شان زڑے نکن نوح علیہ السلام اللہ پیغمبر دا غب وینا کی با سمر طاقت ہو سمر زور باو پکی سمر اخلاص باو پکی سمر توجو باو پکی او دی ظالمانو الہ وہ کسانو پی ایمان روڑے و بدی نحنیم سو کالا کی نو خیرے وکڑے او اللہ تو حکم مو کو التیو کشتے جوڑا کا او کشتے چ جوڑا ولن قران کے اللہ فرمائے چ کل ما مر علیہ ملأ من قومه سخر منه داخل ب تیرے دل خندل ب پس ول دتو گور من ول جو دتی ما خراب دی او ب کم جے کی دل دل یہ کشتے جوڑے اللہ پہ عذاب را وستو او اللہ فرمائے الاسمان اس مگی تے اللہ حکم مو اس مگی بد او بو رزر غونے کلی او دبرن به الله سخت پانونو برن به الله تعالی راو وصل او الله فرمای چې حتا اذا جاء امرنا وفارت تنور الله وجکلم به عذاب راو وستو او په دې تنور کې وبراله تنور ګر عام طور د ابو زین نه او الله به تنور کې مبر زرغونی شو بو بګروته او د عذاب به الله راو وستو چې یو زیو د نوح علی السلام د کنعان بنو بنیا کافرو یو به دې غرونو کې مبادیانه جوړ کړي وي دومره به الله راو سجده غرونه هم پټ کړه نوح علیہ السلام بجید آواز کئی کنا چی یا بنی ارکب معنا ولا تکن بجید زمان سب دی کشتای کی سور شاہ تسکیت خود کافرانو مل کرتی آکی اگوی سا آوی الى جبر یعصمنی من الماء زمان دی غرط وخی جم ما ببچ کی اگوی اللہ عاصم اليوم من امر اللہ اللہ دا عذاب نبا دی سوک بچ کئی فحال بینهم الموج دوانو بمینز کیا چپر آلا و بس اغیت استا پناک خطبی تم رو ببی اللہ تعالی را وستلی او بی علم اولی کلی دی چی داخل پولیس ته الله تبا کړ ختمه کړ نوح علیہ السلام خیرې به ولګید او صرف د رشمار کسان پاتې شو نوح علیہ السلام مور او پلاری او نوح علیہ السلام او د غدری بچی او درین ګین دی یو ځوی نومې ده سام د بل نومې ده حام او د بل نومې ده یافث اصل کې ټول واقعیا ما دې په اړه ویل او به علماء د تاریخ لیکلي دي چې په 10 رجب باندې د کشتۍ پورته شو عذاب راغله او په 10 محرم باندې د کشتۍ په جودي غر باندې ودرېده واستوت على الجودي جودي غربني الله کشته ودر ولا او دی بیا را کوش په 10 محرم باندې الله موسی علی السلام د فرعون نه خلاص کړو په دې ورځ باندې الله فرعون هم تبا کړو په دې ورځ باندې نوډ عجیب او غریب واقعات راغلي دي ناشنا ناشنا په دې ورځ باندې حسین رضی الله عنه شهید شوی دی نو د نوح علی السلام د نسل پاتې شو نو ټول الله تبا کړ ذکر الله په دې قران کې فرمایي چې وجعلنا ذريته هم الباقين بس دا آدم علیہ السلام اولاد میں پری خودل د نوح علیہ السلام او باقی می اللہ ټول تباہ او د آیات ساده جزو کوم د الله په دین باندې قربانی ورګینو الله یې غره په نسل کې خیر او برکت اچي الله په دین دې ننګ وکو غیرت دې وکو قربانی دې ورکړنو الله به دې په اولاد کې برکت واچي غره او حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي چې انی اذا رضیت کله عزت او بندنه خوشاله شما نو الله یبارک تو ز داغه په هر څه کې برکت واچوما او ان برکتی لا تبلغ سابعه من الولد او زما د برکت د اثرات به د پدی اولاد کې د ومه پیړی پوری چلی او چې کله چانه خپشم نو الله وی ز غوسه شم او چې غوسه شم نو الله وی د خپل لعنت سے مخکما او زما د لعنت د اثرات د اولاد کې د ومه پیړی پوری چلیږي بیا د آدم علیہ الصلوۃ والسلام بچی الله رب العالمین پاتې کړو په نسل کې الله خیر او برکت واچو او ځکه ته ابو البشر ثانی ویل کی ګور آدم علیہ السلام د انسانانو اولنی پلار او نوح علیہ السلام د انسانانو دویم پلار ابو البشر الثانی د انسانانو دویم پلار نو اوس زمونږ څومره سلسله د نسب دي کنه دا ټول نوح علیہ السلام ترسي زمونږ څومره د نبی صلی الله علیه وسلم دا به ان شاء الله تاسو ته ووایم نوح علیه السلام ته به ورسو به آدم علیه السلام ته ورسو
دا سلسله چې سوکم خپل سلسله د نسب لیکي نوح علی السلام ته به خامخاره سي په بل طرف باندې نشي. ابید علماء لیکلي دي چې سوک د عالم قدر کوي کنه. زه الحمدلله زما په دې زړه کې د علماء ډېر قدر دی که هر سوک دي و چې عالم غلط کار کوي کنه دومره بدره باندې لګي دومره لا ولې د اسلام کوشش کوم چې اواز مې ورسیږي د اسلام کوشش کوم خو چې خبره مې ونه مني کنه بې په دې جنازه کې مې یادوم په تقریرونو کې مې یادوم زه هم چې لږ وشرمېږي داسې لږ احساس پیدا شي. نور که د هرې پارټۍ عالم دی که د هر مسلک عالم دی نو زما د سر تاج دی دومره مې خوښ دی د هر چا خوا له ورځم د هر چا او تاسو ته مې ویلو چې کله علم لتلم که نه مدرسې ته وتم نو ماته مې والد صاحب یو نصیحت کړی و ویل به چې عرب وایي چې خود ما صفا و دع ما کدر په چا کې چې کوم ښه صفت دی اتې والا او چې کوم بد صفت دی هغې پرېږده وه ویل دې ته به نه ګورو چې دره پلانۍ پارټۍ مدرسه ده او دره پلانۍ تنظیم مدرسه ده د هر تنظیم په مدرسه کې سبق ووایا خو چې کوم ملا صحیح کتاب ویلی چې دغه نه کتاب ووایه دې ته مه ګورو چې دره پلانۍ پارټۍ ملا یا الحمدلله مار باجوړ تبلیغي مرکز کې حفظ وکړو او بیا د هغې نه پس لاړم جامعۃ الرشید ته د هغې نه پس بیا رالم صوابۍ ته صوابۍ نه پس بیا رالم خان ته خان نه رالم خوشحالګڼ ته یعنی ډېرې مدرسې مې کې دي کراچۍ پورې پسې ګرځېدلی یم په دې مدرسو کې دا ټول علما الحمدلله ما ته ټول مزاج معلوم دی او د هر چا د مزاج سره واقف یم. ابل اوس دې دغه ته تللی وم دې بالولي ته نو هلته د لیدیسو مدرسه ده چېر جانزیب صاحب ما اوس ملاقات چېرته نه و شوی خو هسې به مې بیان کله کله اورېده او دویمه دا وه چې کله به پروګرام لاړو نو ده به پکې تقریر وو زما هم پکې تقریر وو نو اکثر به ده تقریر مخکې کړی و دی به ایسته تللی وو چې زه به ورلمه او یا به ما تقریر وکړو ما به ناوخت او دی به لا نه و راغلی نو بس ملاقات نه کېده په سړک کې مې ومال چې وی نه مډر خوږ سړی و خوږه ژبه الله ورکړې ده نو مدرسې ته چې ورلم نو چې په یره یره لول ورلم مالې لیدیستي هسې نه چې د قار شي راته او بیا هسې مشهوره ده که نه لیدیس خوله چې ورشو باس ته څه جوړی خو بیا چې ورلم نو هغه علماو منډې ترلی ووالې شیر جانزیب نو هغه د ټلیفون وکړو بیا هغه راغې او بیا دا کلی خبر شو بلولي دا کلی نو ټول درسه وري خو دا خلک داسې لکه د بیا نور راټول شو زر زر او چا یو شعر اغېستی او چا بل شعر اغېستی ولې مفتي صاحب راغلی بیا شیخ جانزیب وی چې اوس به طالبانو د تقریر کې نو مال زه خو دونه ښه غټ ملا نه یم او نه دونه پسه پوهېږم اوس بس طالبانو داسې تقریر وکړم خو هغه نه پرېښودم او طالبانو ته مې تقریر هم وکړ نو زه حیران وم چې لکه دا لیدیز مشهور څنګه دي او دا دې اوس څه وکړه دومره مینه مال راکړه چې زه نه شم بیانولی هغه دومره محبت دومره مینه دومره خوږې خبرې دومره حوصله افزایي ده زه نه شم ویلی مال ته خو بلې مدرسې له ورشو چې کوتک دده نشي کېده نشي زه په یو مدرسه کې یو پروګرام له ورلم جواب یې هم نه وکړی او د ختم بخاري په درس کې ناست وم او یو مولوي صاحب لګیا ما باندې رد کوو په ما یې رد کوو ښه ویل د درس ما اورئ تاسو اندازه ولګوو مینه او محبت او الفت او ورورولي یو بل ته نږدې شئ ګورئ دا شیطان د فاصلې پیدا کړي دي په منځ کې هیڅ هم نشته نو ما لیدیسو طالبانو ته هم ټولې دا خبرې وکړې چې د الله بندګانو چې څوک د دین کار کوي نو په ملا یې ټپه وایي وایي ته ټیک کار کوي که تعاون ورسره نشي کولی نو په ملا یې ټپه وکړه نه کم از کم حوصله افزایي خو یې کوه که نه چې سړی د دین کار کوي نو متنفره کوئ مو که په هغه کې غلطي ده نو ته ورشه او په طریقه د هغې اصلاح وکړه نغارې مه کوه چې داسې وکړه داسې وکړه داسې وکړه نه خوا ته ورشه زه ته په الله قسم کوم چې ته په چا پسې ورلی د اسلام په نیت الله به ستا په دې کوشش کې خامخا جان پیدا کوي الله به ستا په لاس دغه کس اصلاح کوي او که ته په بدنیتۍ ورلې یوه خبره هم دې وکړه نو هغه به لکه ټوپک د ډز لګي بیا ور بیا به لنجه جوړېږي خامخا تاسو تجربه وکړئ خیر دی ځه چې ته د چا خیرخواهي نو ورشه او ځان له وسه کښېنه یاره ژوې داسې ما ته یو ځل هلته زموږ یو استاد دی هغه راته خبره کوله ویل یو مولوي صاحب تقریر وکړو په جنازه کې او په جنازه کې یو موضوعي حدیث وی بلکل دسی حدیث چې لکه پیغمبر علیہ السلام باندې جوړ شوی الله پیغمبر نه فرمایلی دروغ چا جوړ کړی ویل زر جنازې نه پس ورلم ویل لاسټ موسم ملاو کولو کښې تاسو کښېناستم ویل لږې ته پوس مې ته وکړو چې ته د کوم ځای نمبر مې ته واغسته او ویل بل ورځ روان شوم ویل خوالې لاړم ویل چې یم روانې اوس کله او ډېر ګپ شپ هم ولګاو ویل په اخر کې مو د جې وی چې یار جی تاسو بلو چې دغه وکړو شاید چې
تاسو قتل نه او یاد شي کتاب کې تاسو قتل ای چاغي او ته صحیح حدیث لیکلی خو زما معلومات د دې حدیث موضوعي دی او خیر دی تاسو مو ګورئ ولغه مولوی صاحب چې څونه خوشاله شو دا تنشن به نو اسی کې د اسلام دا طریقې اختیار کړی څومره مزیدار ده ډیره مزیدار طریقه دا وره خسته طریقه ده نو علماء دلته لیکلي دي چې د عالم قدر کوي من حيث العالم ده هر عالم قدر کوي او چام جن عالم قدر کړي دي نو کدي امين دي الله په اولاد کې علما پیدا کړي دي وره ربانيين علما په الله پیدا کړي ورکه تاسو ورې دي اکثر دي مولانو د زمان عالمان کېږي نه دا ولي ها دا تپته ده ځکه دا مولان په یو بل پسې لګي یو بل بیزته کوي یو بل تهمتونه لګي یو بل الزامات لګي یو بل غیبتونه کوي یو بل کردار کوشي نه کوي ځکه الله د اولاد د علم نه محروم کی بس یو امیر سره وي او د علما سره به مینه محبت به د علما سره به کینی الله په اولاد کې علما پیدا کی او عالم ته الله محروم کی ولی ځکه د خپل جبه ټیک نه شاید جبه محبوب شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله لیکلی دی اغوی لحوم العلماء مسمومه من اكلها مات العلماء دا غوخی ګوردا زهر آلود غوخی دی سوکم جن عالم غیبت کئ پاغه تهمتونه او الزامات لګئ داغه کردار کوشی کئ داغه سپکاوی کئ نو دی به الله ډر په بد مرګ باندې وجدي خاتمه به الله خرابای وره دا خبر یاد ساتئ دا عالم قدر کوی چې الله په علماء کې بچی پیدا کی الله په نسلونو کې بچی پیدا دغه پیدا کی دا علماء په کې الله تعالی پیدا کی بیا د نوح علیہ السلام د درې بچی چې دی یو سام یو یافث او یو حام د سام په اولاد کې بیا شوک دی د سام په برګه علماء لیکلي یو حدیث کې مراغلی دی چې ابو العرب و فارس و روم دی د عربو پلار دی د عرب دغه په اولاد کې دی او د فارسیان نه دی فارسی خوان چې کوم قوم دی فارسیوانان د په اولاد کې دی او رومیان د په اولاد کې دی رومیان او دویم دا یافث چې کوم د نوح علیه السلام بچی دی ابو ترکی و یاجوج و ماجوج دا د ترکیانو پلار دی او د یاجوج و ماجوج پلار دی ترکیان او یاجوج ماجوج دا د یو پلار دی و ثقالبه یو قوم دی دا د دریو خلکو پلار دی دا یاجوج و ماجوج د ترکیانو د ثقالبه خو نبی علیه السلام فرمایل چې لا خیر فیهم بدی خلکو ګډر خیر نشته یاجوج ماجوج ثقالبا ترکیان په دې ګډر خیر نشته او د دې عرب د سام چې کوم اولاد دی چې عرب دی او فارسیان دی او رومیان دی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ګډر خیر دی ځکه وروسته مونږ ان شاء الله ویو چې الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سام په اولاد کې پیدا کړی دی حکم کې ګډر خیر او تقریبا چې نظر واچې کنه نو چې څومره انبیا دی اکثر الله د سام په اولاد کې را لګری دروسته دی یافث په اولاد کې پیغمبران نشته اکثر اجر تاسو بچرته نه ورې دي چې په یورپ کې پیغمبر راغلی چې تم ورې دي چې یورپ کې پیغمبران چې سمر مراغلی دي نو هغه په دې ارزه مقدسه کې الله تعالی را لګري د سام په اولاد کې را لګري او دریم نمبر چونو هغه حامو ابو القبط دا د قبطیانو بلارو په دې مصر کې دا کم فرعونیان جو ته ویل کېږي فرعونیان فرعینا دې بلارو و سودان او سودانیانو بلارو ول بربر او د بربریانو بلارو ادری قسم خلق چې ونو دا د حام په اولاد کې او بس د انسانانو مزاجونه یې کنه لکه تاسو به وسوي چې د آدم علی السلام د نوح علی السلام په دې بچو کې د یافس اولاد چې نبی علی السلام څنګه ویل چې بده کې خیر نشته دا د هغه خټه اثر دی تاسو چې ما په ولو کې ویلو کنه چې حدیث کې راځي نبی علی السلام وایي چې ان الله قبضه الله یو موټه خاور راغسته او بده کې تور خاور مو بده کې خړه خاور مو بده کې سر خاور مو خیلم دی کنه او د قشند انسانانو مزاجونه دي سخته نرمه ها بزنی انسان د مزاج نه سختی باګړو سه خیر نه چکینی بس دوبه جنگي چغلی به گئی او مالته تنگ گئی په جمعات کې د خلک تنگي په بازار کې د خلک تنگي گاونډیان دي تنگي ینړو سم د دې د داړو په خټه کې دا رزالتونه خلې شوې ځین انسانان د شي کړ تاسو پته ده او ځین انسان ټول خیر خیری بس چرته ورځي خلک ته خوشاله ارزو کو د دعاګانې کوي کنه دا د خاور د خټه اثر دی ها ځین طيبین ځین انسانان پاک خلک او ځین خبيسان د مارو درلم مثال بس خلک دي تنگي سپمونه د خلک راغلي دا درس دی چې پوره وشو
چې د نوح علیه السلام درې بچی پاتې شوی دی، یو سام نومو د یو حام نومو د یو یافس نوم. او بیا عرب په درې قسمه باندې دي، یعنې د سام په اولادو کې یو عرب دي. نو په عربو کې الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم رالیږلی او بیا عرب په درې قسمه باندې دي، عرب عربه مستعربه وبائده. دا به انشاءالله په روان درس کې و. الله رب العالمين اذا عمل كرتو في قراكي اقول قولي هذا استغفر الله.